نو دا خو موږ ته وزارت فوایده مار کوي تقریبا ټوټل 40 مليونه پیسې موږ دې پر نیولې وي د وزارت لیاري په دې کې موږ سره خپل ولایت هم همغه کوي همدا شان امنیه کومندنی چې دو هغه موږ سره همغه کوي کوم وخت کې چې موږ د دې نه غوښتنه وکړو هغه موږ سره خپل همکاري کوي نو پاینده کې خو موږ تقریبا 11 پلونه وزارت مقام ته پیشنهاد کړی دي غیر رئیس الوزراء مقام ته پیشنهاد کړی دي نو پاینده کې به ان شاء الله د کې څه نوې پلونه جوړول دي چې من جمله د غنی خپل بسات پول دی همدا شان بعضی پلونه چې دی هغه د استقرار سم خو مخ دي یې د ترمیمات چاره دي ترمیمتي چاره به ان شاء الله پاینده کول کې ان شاء الله تکمیلېږي او دغه پول دی او بده هغه سره ډیر یعنی احتمالا دغه و چې مقصد دا بیټمنټونه غو بخي په خطر کې او مقصد بلیدال نو اوس دی پیدا مې د ریاست نه موږ ډیر مننه کوو چې دغه استنادي دیوالونه منظور شول او دغه پول هم د خطر نه وته او دغه خاله کم لګڅو سخلت راغلو کچېره دغه پول نه وکنه نیمکان دی ولا رجدا خو د حکومتونه کوم پرته دی نو د دوی په منځ کې لریواله راغله وا د پیدامې د ریاست نه موږ ډیره مننه کوو او د کمرې شاته هم بریښي اغل ته مخامخ کوم ځای چې ښکاري دغه ځای بل 100% یعنې که چیرې دا استنادي دیوالونه جوړ شوي نه وه نو امکان دی و چې دا بیټمن د منځه تلی وه او غورځېدلی وه دغه پول هم د خطر سره و هلته دا مشکلات و چې په هر سل په سلو کې د خطرې سره مخامخ وړنګېده اوس که خیر وي خطرې نه باد شو صحیح شوه ی خطرې نه باد شو خدای دې وکړي چې داسې ښه کورونه وشي نورو دې نه ښه کورونه وشي دا ډېر ښکلی کور وکړم پژواک خبري اژانس د پیښو رښتینې هنداره